سپیشل خدای فرنماز مجدنن شپی خبرونو تا کرا خلاصنن پامشن بیده دیار لسواتین این هجیر مریض خال در تلی دمیاشتی سالورا مچر 2019 میلاده کال در سپتیمبر میاشتی در شپی خوشت منیتی سرسمن کلی پا سرکم در مهم خبرونو غشتک دا ولس مشریز او ټاکنو تر سره کېدو ته چمتووالی د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې یو زیات شمېر ولسوالیو ته اساسي توکي نیروی امنیتی و دفاعی افغانستان در تمام مراکز رایدهی در 34 ولایت افغانستان تعبیه و مستقر هستند و در حالت آماده باش درجه قرار دارند. با موسایی ولسوالی که درای اچونی مرکزونو پر وړاندې ګواښونه د دغې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې ټول درای اچونی مرکزونه تر ګواښ لاندې دي. ولګې طالبو اسمې جا شا و روز دمې سر سراک میبره را بند میکنه آدم اذیت میکنه. د هیواد په کابو شلو ولسوالیو کې د احتمالي درغلیو په اړه د هیوادوالو اندېښنې. له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره افغانستان ته د روسیې د مرستې غوښتنه. روسیا وایي که له افغانستان سره د ترهګرۍ د ځپلو په موخه مرسته ونه شي د دغې هیواد شمالي ولایتونه به د ترهګرو په مرکز بدل شي. اول امریکا سره د ایران د خبرو شرط حسن روحانی وایي تر څو چې واشنگتن په تهران بندیزونه پای ته ونه رسوي ورسره خبرې نه کوي. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدی یم. د ټاکنو خپلواک کمیسون د هغو مرکزونو شمیر له زیاتېدو اندېښنه لري چې د ولسمشریزو ټاکنو په ورځ به تړلي وي. په داس حال کې چې امنیتي ادارو ویلي وو د ټاکنې په ورځ به 431 مرکزونه د لوړو امنیتي ګواښونو له امله تړلي پاتې شي، خو اوس د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې امنیتي ادارو ورته خبر ورکړي چې 14 نور مرکزونه هم په دغې شمېر ور اضافه شوي دي. اخوا د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې یاد کمیسون د مهمو کارکوونکو روزنه پای ته رسولې او د ټاکنو حساس توکي 299 ولسوالیو ته لیږدول شوي دي. ولسمشرۍ ټاکنو ته یوازې یوه ورځ پاتې ده او د ټاکنو خپلواک کمیسون هم سختې کاري ورځې لري. تر اوسه د هیواد 299 ولسوالیو ته ټاکنیز توکي رسېدلي او دا بهیر لا هم روان دی، خو هغه څه چې د ټاکنو په ورځ د رایو د تړل شویو مرکزونو د شمیر زیاتوالی بلل کېږي د انتخاباتو خپلواک کمیسون یوه مهمه اندېښنه ده. ممکن بعضې مراکز دیگه هم در جمع مراکز سقوط حساب شوند، اما بعد از او که ارزیابی های دقیق صورت بگیره رقم درست انشالله حتما هم روی شما شریک میسید. برنامه آموزشی برای توزیع کننده برگه رای دهی، کنترلر قطار و مامور صندوق داشتیم که امروز روز آخرش است. انشالله امروز برنامه آموزشی ما به پایان میرسه. پر ټاکنو څارون کې بنسټونه وایي که د انتخاباتو په ورځ د رایو په مرکزونو کې د بایومیټریک ماشینونه سم کار ونه کړي د ټاکنو خپلواک کمیسون بدیل نه لري، خو سربیره پر دې امنیتي ننګونې او د رایو د مرکزونو تړلي پاتې کېدل د دغو ادارو مهمې اندېښنې دي. محلات و مراکز کې مسدود میشه در قسمت مواد اساس انتخاباتی و محلات و مراکز کمیسیون انتخابات در امانگی با نیروهای امنیتی باید معلومات ارائه بکنند. په داسې حال کې چې طالبانو په ټاکنو کې د خلکو د ګډون په اړه خبرداری ورکړی او مخابراتي شرکتونو ته یې هم حکم کړی چې خپل فعالیت ودروي، خو هیوادوال په دغو ټاکنو کې بیا هم د ګډون خبره کوي. اگر چی تهدیدات امنیتی وجود دارد و باز هم ما علاقه داریم که بخیر رای بده. داش منه کړي خصوصا کندهاری میرمنی چې دوی با په ټاکنو کې ګډون کوي. امیدوارم که اگر انتخابات سالم و شفاف برگزار شد. اخوا د کورنیو چارو وزارت د رای مرکزونو او رای ورکونکو د امنیت د خوندیتوب ډاډ ورکوي. نیروی امنیتی و دفاعی افغانستان در تمام مراکز رایدهی در 34 ولایت افغانستان تعبیه و مستقر هستند و در حالت آماده باش درجه قرار دارند. ټاکل شوې وه د ولسمشرۍ انتخابات د رای په 5300 دراوې مرکزونو کې ترسره شي، خو اوس به د امنیتي ګواښونو له امله د رایو 445 مرکزونه چې ډیری د هیواد په شمالي، شمال ختیځو او لویدیځو ولایتونو کې دي تړلي وي.
د کابل موسایی ولسوالۍ کې د رایه اچونې ټول مرکزونه د طالبانو تر حاکمیت لاندې دي. پراس خلک چې د ټاکنو خپلواک کمیسون د موسایی ولسوالۍ د اوسیدونکو لپاره د رایه اچونې په موخه نه مرکزونه په پام کې نیولي، خو د موسایی ولسوالۍ اوسیدونکي دا اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې د دې ولسوالۍ په یو شمېر سیمو د طالبانو حاکمیت له امله دوی د رایه ورکولو له حق نه بې برخې پاتې کیږي. د ولسمشری ټاکنو په تشل کې د پلازمینې په 25 کیلومتر کې موسهی ولسوالۍ ته ورزو. د دې ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي د اندېښنې په څرګندولو سره وایي په دې ولسوالۍ کې د رایو ټول مرکزونه له لوړو امنیتي ګواښونو سره مخامخ دي، ځکه طالبان د ولسوالۍ له مرکز پرته په نورو ټولو سیمو کې آزادانه تګ راتګ کوي. موږ نشو کولی چې دلته رایه ورکړو، ځکه چې ټول دلته مرکزونه دي او طالبان نه غواړي چې تاسو چاته رایه ورکړئ. د رایو مرکزونو د نوملړ مخې چې د ټاکنو د خپلواک کمیسون لخوا خپور شوی، په موسهی ولسوالۍ کې د رایو نه مرکزونه په پام کې نیول شوي دي. په دغه ولسوالۍ کې څه د پاسه 1000 تنو په ټاکنو کې د ګډون لپاره نومونه لیکلي دي. د ټاکنو د نوماندانو یو شمېر پلویان اندېښنه لري چې له موسهی څخه په زرګونه تقلبي رایې له انتخاباتو وروسته د یو نوماند په ګټه حساب نه شي. د یک تعداد تعدیدات در ولسوالۍ موسهی چهاراسیا وجود داره، ولی ما کوشش کردیم که این تعدیدات رفع شوه. خوامنیتي ځواکونه د طالبانو د ګواښونو د له منځه وړلو لپاره له څو ورځو راهیسې په دې ولسوالۍ کې پر عملیاتو بوخت دي. هیڅ مرکز رایدهي در ولایت کابل از نظر ملحوظات امنیتي بسته نیست. در ولایت کابل تدابیر شدید امنیتي اتخاذ شده. د موسهی ولسوالۍ تر څنګ د کابل د قرباغ، خاک جبار، د حسابز او پغمان ولسوالیو په ځینو برخو کې هم دې ته ورته ننګونې شته. د څلورو ولایتونو یو شمېر اوسیدونکي او د ولایتي شورا غړي په کابو شل ولسوالیو کې د ټاکنو له نه ترسره کېدو اندېښمن دي. د میدان وردګو، غزني، فاریاب او نورستان ولایتونو دغه اوسیدونکي وایي چې د رایې ورکوونکو د نوملړونو په خپرېدو سره تر اوسه دغو یو زیات شمېر ناامنو ولسوالیو ته انتخاباتي توکي نه دي رسېدلي. دوی په ناامنو ولسوالیو کې د ټولو مرکزونو پرانیستل ناممکن بولي او وایي چې په ټاکنو کې د درغلیو له کېدو نه اندېښمن دي. د فراه ولایت یو شمېر استازي وایي چې دغه ولایت د 14 ولسوالیو له منځه به په اوو ولسوالیو کې د امنیتي ګواښونو له امله د ټاکنو د ترسره کېدو امکان ستونزمن وي. دولت آباد، شیرین تګاب، المار، ګرزیوان، بلچراغ، خواجه سبزپوش او کوهستان د فاریاب له ناامنو ولسوالیو ګڼل کېږي. د ټاکنو کمیسیون په دغو ولسوالیو کې په ټاکنو کې د ګډون لپاره تر 2000 د زیاتو کسانو د نوملیکنې رپورټ ورکړی دی. در صورتی کې اینای کار به حساب امنیت مناطق را گرفته نمیتونستن، چرا به مراکز ولسوالی را فرستادن؟ اگر فرستادن ای آرایی که مثلا روز انتخابات بنه به شکل سوء استفاده شوه، تقلب شوه، ای را به ما کی اطمینان شوه؟ میتین 8 ولسوالی چنین وضعیتی را در فاریاب داره. د میدان وردګو استازي هم وایي چې د ولسوالیو له منځه یوازې په دوو ولسوالیو کې د ټاکنو د کېدو امکان شته. جلریز، چاک، سیدآباد، نرخ او دایمرداد د وردګو نه امنی ولسوالۍ دي. په دوو ولسوالیو کې تباندې 3000 تنو نوم لیکنه کړې ده. بعضی از نگرانی است که تابال مشخص نیست که آیا مواد حساس که از ولسوالی به مراکز و محلات رفته در خود مرکز و محلات جای به جای شده یا در خانه کدام ملک قریه و کدام خان و کدام زورمند است. در نورستان د اوسیدونکو په وینا دغه ولایت له ولسوالیو د منډول، روآب او نورګرام درې ولسوالۍ نام ندی چې تر اوسه د ولسوالیو مرکزونو ته ټاکنیستو کې نه دي رسیدلي. انتخابات مو سیاسي شوي دي، کاملا د فساد او درغلې او ډګ انتخابات دي، د ولس اشتراک پکې نه کیږي. د ولسوالۍ منډول انتخابات نه میشه، مو بنام شتندخ پر میشه. ای کدا کجا پر میشه، چی وخت پر میشه، چه قسم کی پر میکنه، ای به ما معلوم نیست، به مقامات نورستان مربوط میشه. د غزنی ولایت شورا وایي چې د 12 ولسوالیو له منځه په شپږ ولسوالیو کې د ستونزمنو ټاکنو احتمال شته. اجرستان، ګیرو، دهیک، خواجه عمري، جغتو او آبند د غزنی شپږ نه امنی ولسوالۍ دي. حاضر هستم که در پایان انتخابات از تمام مراکز و محلات کې باز شده گزارش دهی باشیم به ملت افغانستان و به هیچ عنوان ما هم اجازه نمیدیم و نمیخواهیم که در جاهایی که انتخابات برگزار نمیشه تقلب شوه. تر دې وړاندې ټاکنو خپلواک کمیسیون ویلي چې د هیواد په 40 ولایتونو کې به له 4000 په زیاتو مرکزونو کې ولسمشري ټاکنې ترسره شي.
دا ولسمشریزو ټاکنو دوه میاشتنی کمپاین څه ډول تیر شو؟ آیا نماندانو د قانون سره سم کمپاین وکړ؟ د ولسمشریزو ټاکنو نماندانو په خپلو کمپاینونو کې څومره پیسې لګولې؟ په ټاکنو د څار بنسټونه وایي چې د ولسمشریزو ټاکنو نماندانو په زیاتو برخو کې قانون تر پښو لاندې کړی. په دې راپور کې مو یادو سوالونو ځواب پیدا کولو لټه کړې. ټاکل شوی واتلس نوماندان دوه میاشتې په ولسمشري ټاکنو کې د بریالیتوب لپاره کمپاین پیل کړي، خو په لومړي سر کې ځینو نوماندانو دغسه له امله چې سولې ته یې لومړیتوب ورکول وبلل د کمپاین له کولو ډډه وکړه. خو له طالبانو سره د امریکا د خبرو له درېدو وروسته د ټاکنو ترسره کېدو احتمال زیات شو او ټاکنیزو منډو ترړو هم زور واخیست. له ماشومانو او هغه کسانو څخه چې هغه قانوني سره پوره کړي نو په کمپاینونو کې استفاده وسوله او دا خلاف د نورمون او د پروسیجر و. په دوم قدم کې د دولتي کارکوونکو حضور او شتون په ډېرې موارد کې سره د کمپاینونو کې وجود درلوده. د شمیرو له مخې د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندانو په کابل او اوویشت نورو ولایتونو کې شاوخوا یو سلو شل غونډې جوړې کړې. د کشور فعلان دولت یې نهشته که مردم قناعت کنه به ای کمپاینو، اینا تمامشون شعار میتن دیگه کاری نمیکنه اینا. د ولسمشرۍ ټاکنو ځینې نوماندان په غونډو کې د خلکو د ګډون لپاره د پیسو د ورکولو، د طرحې او پلان د نشوالي، د دولتي امکاناتو د کارولو، د یوه نوماند لوري د بل نوماند سپکاوي او په ټاکنیزو مناظرو کې د نه ګډون له امله د هیوادوالو له لوري په قانون ماتونه تورن شوي دي. یکی از ولایت باز هم تاکید میکنم ولایت پکتیا است. برش داده داده شده به اساس گزارشی که برای ما روان کردن که بعد سلک 50,000 رای به دست بیاید و با والی از آدرس تیکت مشخص پیام داده شده که باید 350,000 رای جمع کنه. د ولسمشرۍ ټاکنو د یوه نوماند په غونډه کې یو تن د ګډونوالو د ګډېدنې له امله مړ شو او پروان کې پر یوې بلې غونډې د طالبانو فوریت کې دېرش تنه ووژل شول. له دې ټولو سره سره تر اوسه هیڅ یوه نوماند دغو پیسو د اندازې په تړاو ټاکنیزو کمیسیونو ته معلومات نه دي ورکړي چې په کمپاینونو کې لګولي دي. تا حالا 104 شکایت در ولایات و دفتر مرکزی ثبت شد. که څه هم ولسمشرۍ ټاکنو ته 1319 نوماند کړي وه، خو ځینې نوماندان د یو بل په ګټه تیر شول او د شنبې پر ورځ د 15 تنه د ولسمشرۍ څوکۍ د خپلولو لپاره له یو بل سره سیالي وکړي. روسیا د ترهګرو ډلو لپاره د غښتلتیا په مرکز د افغانستان شمال له بدلېدو نه خبرداری ورکوي. سرګی لاروف وایي چې کیدای شي د افغانستان شمال د داعش ډلې په مشرۍ د نړیوالو ترهګرو ډلو په مرکز بدل شي، نو ځکه اړتیا ده چې له یاد هیواد سره بهرنۍ مرستې دوام. د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا د ټولنیز امنیت سازمان له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې د همګټو هیوادونو او د شانګهای د همکارۍ سازمان د مرستو څرنګوالی ارزولی ده. روسیه چې په دغو دریو سازمانونو کې اصلي رول لري، د افغانستان د شمال د نامنه کېدو په تړاو اندېښمنه ده. د افغانستان شمال د داعش په مشرۍ د ترهګرو سازمانونو لپاره د نوې اډې د بدلېدو له خطر سره مخامخ ده. پر دغو ګواښونو او ننګونو د برلاسه کېدو لپاره له افغانستان سره لازمو بهرنیو مرستو ته اړتیا ده. په دې ناسته کې ټینګار وسو چې ځانګړي هیوادونه باید له ترهګرۍ خپلو موخو ته د رسیدو لپاره کار وانخلي. له بلې خوا د جرمني د بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو سازمان په عمومي اسامبله کې په وینا کې د افغانانو ترمنځ خبرې په افغانستان کې د روان کړکیچ د هواري لاره بولي. موږ په دوحه کې له امریکا سره د خبرو د ګډوډولو لپاره د طالبانو د بریدونو په اړه سخت اندېښمن یو. جرمني له نږدې دا خبرې تعقیب او ترې ملاتړ وکړ، ځکه موږ باور لرو چې د جګړې یوه تلپاتې حل لاره یوازې د سیاسي پخلاینې له لارې رامنځته کېدای شي. له همدې امله له طالبانو سره موافقه لومړی ګام کېدای شي. هغه څه چې له دې وروسته ورته اړتیا ده د افغانانو ترمنځ خبرې دي. جرمني چمتو دی له دغه راز خبرو ملاتړ وکړي. د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې د روانې میلادي میاستې په سر کې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ترامپ لخوا د هغه څه په غبرګون کې چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي د کمښت لپاره د طالبانو بې پامیو بلله ودرولې. نور خبرونه هم لرو، خو تر لنډې دمې وروسته.
د خبرونو دوام د بامیان ولایت د ټاکنو خپلواک کمیسون ولایتي دفتر وایي چې دغه ولایت کې د 260 مرکزونو لړل یې څلور له لوړ امنیتي ګواښ سره مخ دي. د بامیانو ټاکنو خپلواک کمیسون ولایتي دفتر مشر وایي چې ټول خنډونه یې له منځه وړي او د انتخابات په ورځ خلک کولی شي چې له کومې ستونزې پرته خپله رایه وکاروي. دا په داسې حال کې ده چې په بامیانو کې کابو 50% رایه ورکوونکي ښځینه دي. په بامیان ولایت کې د اتلې د شپږمې ټاکنو لپاره تیاری نیول شوی دی، خو د دې ولسوالۍ اوسیدونکي دغه څه په اړه اندېښمن دي چې د بایومیټریک دستګاهو د کار څرنګوالی او د رایې ورکوونکو د نوملړ په شان ستونزو تکراري بولي. د بامیان ولایت اوسیدونکي خبرداری ورکوي درغلۍ او د تیرو ننګونو تکرار ورته د منلو وړ نه دی. ما امیدوار هستیم که امیر روند به بسیار شفافیت و بهتر از سال گذشته برگزار شود، که در سال گذشته با وجودی که بایومتریک بود و این باید خیلی شفاف می بود ولی خب این شفافیت نبود. امیدوار هستیم که این بار با اراده قوی کمیشنرها و اعضای کمیسیون‌های انتخاباتی و شکایتی ما یک انتخابات خوب را داشته باشیم. البته در انتخابات ریاست جمهوری قبلی و در انتخابات پارلمانی سال گذشته ما متاسفانه شاهد تقلب های گسترده بودیم، شاهد کمکاری ها بودیم. که چه هم تمکیچ با بامیان ولایت که ټاکنې په امن فضا کې ترسره شي، خو په دې ولایت کې د ټاکنو د سیمه ایز دفتر مسؤول وایي په کوهمرد، شیبر او یکاولنګ ولسوالیو کې څلور مرکزونه له لوړو امنیتي ګواښونو سره مخامخ دي. نگرانی دیگه ای را که ما داریم قطع ارتباط ما با مراکز و محلات رایدهی که در اونجا پوشای شبکه های مخابراتی وجود نداره. در تاکن خپلواک کمیسیون وایی در بامیان ولایت در ولسوالی و مرکزونو تا طول تاکنیستو که رسیدلی دی. پا در ولایت که چه در پاس یو سلو یا یازره کسان در رای و پرشرایتو برابر دی چه نه چلویخت اشار اتسلنی خزی دی. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. د ایران ولسمشر وایي تر څو چې واشنګټن په دغه هیواد لګول شوي بندیزونه لرې نه کړي، تهران به له امریکا سره خبرې ونه کړي. حسن روحاني چې د ملګرو ملتونو سازمان په عمومي غونډه کې خبرې کولې، د دغه هیواد پر وړاندې د امریکا له سیاست نه نیوکه وکړه. له دې سره سره د امریکا متحده ایالتونه وایي واشنګټن هڅه کوي تر څو له تهران سره خپل اختلافات د خبرو له لارې حل کړي. د ایران ولسمشر حسن روحانی د ملګرو ملتونو د سازمان اسمبلی ته په خپلې وینا کې د ایران پر وړاندې د امریکا پر سیاست نیوکه وکړه. نوموړی وایي تر هغه چې پر ایران د امریکا بندیزونه پای ته ونه رسیږي، تهران به له واشنګټن سره خبرې ونه کړي. پاسخ ما به مذاکره تحت تحریم نمی باشد. دولت و ملت ایران یک سال و نیم زیر شدیدترین تحریم ها استقامت کرده است. لدی سره مال د امریکا متحده ایالاتونه چې پر ایران تر ټولو سخت بندیزونه لګولی دي وایي واشنگټن له سولیزو لارو د اختلافونو د اوري غوښتونکی دی. دا د یوې ویښتیا پیل او د یو حقیقت بیان دی چې ایران تیری کوونکی دی، نه هغه ډول چې دا کې پر ایران تیری شوی دی. هغوی واشنگټن او نیویارک ته تګ راتګ کوي او دا د امریکا د ډیپلوماسۍ لاسته راوړنه ده. او خو ډونالډ ټرمپ په یو فرمان کې امریکا ته د ایراني چارواکو او د هغو د خپلوانو پر راتګ بندیز لګولی دی. له دې سره همماله اروپایي ټولنه له ایران نه غواړي چې اټومي هوکړه لیک ته راوګرځي، هغه هوکړه لیک ته چې د اروپایي ټولنې له نظره د ایران د اقتصاد په ګټه به وي. اقتصادي خبرونه تر لنډې دمې وروسته. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د کار او ټولنیزو چارو وزارت له یوه امریکایي شرکت سره متحده عربي اماراتو ته د افغان کارګرو د لیږد تړون له لاسلیک کولو خبر ورکوي. د دغه وزارت ویاند وایي چې یاد امریکایي شرکت به په لومړي ګام کې د کاري فرصتونو له موندلو وروسته په شرایطو برابر زر تن افغان کارګر دغه هیواد ته لیږدوي. ورته مهال د ملي تدارکاتو اداره وایي چې متحده عربي اماراتو ته د افغان کارګرو لیږل د تدارکاتو ملي کمیسون له لوري هم تایید شوی دی. د ملي تدارکاتو کمیسون په روانه اونۍ کې له هیواد نه بهر ته د کارګرانو د لیږلو لومړۍ پروژه په رسمي توګه منظور کړه. پروژه هایی که د کمیسون تدارکات ملي منظور شد شامل اعزام 1000 کارګر به امارات متحده عرب است.
د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې د دې پروژې له مخې به په لومړي ګام کې د هیواد زر تنه کارګران په ازمویښتي ډول او په هغو برخو کې د اړینو زده کړو له کولو وروسته چې عربي متحده اماراتو ته اړتیا لري ولیږل شي. یک شرکت امریکایی است، با اونا ما تفاهم نامه امضا کردیم که اینا مسئولیت دارن، با کشور امارات میرن، در اونجا اینا تلاش بیمه کنن که تا جای کار فرصت های کاری را بر افغان ها مساعد بسازن. که اتصال و امریکایی شرکت سره در اوکرانی کلاسیک او در ملی تدارکات در کمیسیون لوری دغه د پروژو تایید په دې برخه کې نوي پرمختګونه دي، خو لا څرګنده نه ده چې بالاخره څه وخت به د هیواد د کارګرانو لومړۍ ډله عربي متحده امارات ته ولیږل شي. برداشتی که ما داریم این است که صرفی همانند گذشته چنانچه در طی 18 سال این موضوع عملی نشد، این بار هم در روی کاغذ و به لحاظ کمپاینی گذاشته خواهد شد. در کار و کلونیز چار وزارت وایی لایواد نبهر تا در کارگرن و دلیگل و در ازمیختی بهیر پر بریل توب سره با پانور و پراونو که بلا بلو هیوادونو تا در هیواد دو دیش زره کارگران و لیگل شی. د نړیوال بانک تشمیرو لمخې د هیواد د کاري ځواک 1.9 میلیون تنه وزګار دي او په کال کې 400 زره تنه د کار بازار ته راوځي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. سپورتي خبرونو ته ښه راغلاست. د آسیا اتلولیو سیالیو په مقدماتي لوبو کې د افغانستان فوټسال ملي لوبډلې د لوبو مهالویش اعلان شو. تمه د افغان ملي لوبډله په دغو لوبو کې په خپله لومړۍ سیالۍ کې د لړم میاشتې په لومړۍ نیټه له ازبکستان سره د سیالۍ ډګر ته لاړه شي. ملي لوبډله د لړم میاشتې په دوهمه نیټه تاجکستان سره سیالي کوي او د همدې میاشتې په درېیمه نیټه د نیپال پر وړاندې بخت ازمایی به کوي. د ویلو ده چې د هر ګروپ د لومړۍ او دوهم مقام ګټونکي لوبډلې کولی شي د 2000 میلادي کال د آسیا اتلولیو جام لوبو ته لار پیدا کړي چې د ترکمنستان په کوربتوب سره ترسره کړي. خوست ولایت کې د اتل تر نامه لاندې والیبال لوبې پای ته ورسېدې. د دغو لوبو موخه د امنیتي ځواکونو سره د خلکو اړیکو ښه کېدل بلل شوې. دغو سیالیو کې څلور د امنیتي ځواکونو او څلور د خلکو لوبډلو ګډون کړی و. د خوست د والیبال د اتلولۍ جام سیالۍ پای ته ورسېدې. دا ټول لوبډلو دغه لوبې د هېواد د امنیتي ځواکونو د څلورو لوبډلو په ګډون ترسره شوې. عموما کې دغه چې کوم نظامي ځواکونه دي، دا مو خپل ځواکونه دي، همدغه ځوانان به انشاءالله تعالی د ملي ځواکونو په منځ کې ننوځي او دوی به د خپل هېواد ته خدمت کوي. لا بل خو د خوست امنیتي چارواکي د دغه ورځو لوبو ترسره کیدل د خلکو او امنیتي ځواکونو ترمنځ د همکارۍ د پراختیا لپاره ګټورې بولي. دا ټولې دنیا ته باید معلومه شي چې د تاسیس هغه ځوانان هغه سرتیری چې په سنگرونو کې او په غرو کې شپې سبا کوي هغه د امنیت یوازې نه چې امنیت نیسي بلکې ستاسو د هر خوشحالۍ لپاره تیار دي. لوبغاړي هم د دغو لوبو په ترسره کیدو خوښي څرګندوي. دا خو دې پر جوړ شوه ده چې کوم عامو خلکو د حکومت سره خپله مینه محبت پیدا شي او ملاتړ یې پیدا کړي او کوم نفرت چې خلکو په زړونو کې دی هغه د منځه لوړ شي او یووالی روشي. د ویلو ده چې د دغو لوبو د لیدلو لپاره هره ورځ زیات شمېر خلک دغه لوبغالي ته ورتلل. زموږ د نن شپې خبرونه همدومره و. تر بیا د خدای په امان.